أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه يا أيها الذين آمنوا إيمان والو إذا قمتم إلى الصلاة كلچتا سودرے گئی مانزتا یعنی ارادة مزد والارے اوکے فغسلو وجوہكم اوین زیم خونق پر وعیدیكم لا سنق پر إلى المرافق تصور رسوائی مونگت سنگل وائی سرد سنگلو ومسخو برؤوسكم امسو کے پسرون اخبلو وارجو لکم اوین زیخ پیخ پلے الالکابین تر پڑ کیوں آئی تا سا گیتا ہے نوز دے دائیں مسئلہ دا فرائض دا وضو پنیر دے امام سے برامت اللہ علیہ کو صرف دا سنور سیزنا فرض دی چکم دے آیت کے ذکر دی مخ وینزل لاس وینزل سرد سنگلو سر مسکول او پشی وینزل امام احمد امام مالک او امام شافعی آغای وی نیت کول ام فرض دی او دست نیت کول نو که یو سڑی چرتا پا سویمین پول کے یا پا نهر کے یا پا کوئی کے غوپاو والا او ارادت او دست نوا نو داغی پنیز بانے دی سر منز نکی گی او پنیز دیمام سے او دست اٹومیٹکلی ہو شو او دست او شو اٹومیٹکلی ناغای وی نیت پا کے فرض دی یا امام احمد و امام مالک اور پس ایک بلا مسئلہ اگوی وی چی دادا او دست طول اعمال با پی در پی کئی کانٹینیوسلی یعنی دادا نا چی لاس دیو انزل خلو دیو انزل مخ دیو انزل بیا پر لپسی اگوی دام فرض دی امام شافعی و امام احمد اگر وہ ترتیب ہم فرض دے ترتیب مین آرڈر نو آرڈر مانا پا قرآن کے لنبے مخ ذکر دے لنبے مخ وین دے بیا لاسون ذکر دے بیا لاسون وین دے بیا سر مسا ذکر دے بیا سر مسا کے بیا پشی ذکر دے بیا پشی وین دے کدا ترتیب دے گڑ بڑ کر دس آرڈر دے کر یعنی پشی لنبے وین دے بیا دے مخ وین دے بیا دے سر مسا کا اور پسی دے لاس وین دے نو پنیز دے امام مالک و دے امام ابو حنیفہ خو دسو شا خو پنیز دوی نو دے شویزہ کا ترتیب ختم شا اور امام مالک رحمت اللہ علیہ فرمائی چی مخل دیتا مخل ہوئی دس ربین مشل دام فرض دی نو کاسے عبد تیرے کرے نغوی او دس ملے شرے کبھا مخ دیا سا اوبا تیرے کرے اوبا دینا مخش امام مالک کو یا دست نلشے زکا ویدہ فرض دی بلا مسئلہ چی مخ اوین زی نو اس مخ ستا وی نو مخ طولن طولن مانا فوش دوالی شروع کی گی دا آغا زائنہ چا کم زائنہ عموماً دا سر ویختر آخی جی کم زائنہ دا سر ویختر آخی جی دا زن تر لان بے پورے ایدہ زنہ رکھن دلی دا لان دیسا دا ایدہ بے پورے او عرغن دا دا غگونو نرمی دی لوگ دا دی میانس کی
نو گویا داس دے دی خو گو دم نو کدی کی سی سوچا پاتشوا نبی او دس نے کی لا سنا ندا سنگل سنگل وینزل ورسر لازم دی کدا وچا پاتشوا بیا او دست نکی گی درہم شیرے دا سر مسکول امام مالک سے وہی طول سر مسکول فرض دی ندا اپنی چیر سر مسکی ندے خو گورا ایسے بلہ سنے لاندے کی ندا سی بکی چھے طول سر مسکی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چھے سی سد سر مسکول فرض دی مطلب دو دری ویختر ادا سے اے دیکھو گورا اے دا سے گتا جو لندکڑا او دا سے اکنا دری سلور ویختر بلکہ دری سلور نزیات لاندشو مسکو بس آوئی فرض دشو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چھے دا طول سر مسکول دا تکلیف دے طول سر مسکول دا تکلیف دے مونگو تا کڑا ہوا ہے او دا دو سلور وختو اگو ایدہ جو کو نخکاری دسی شہر مسکرہ ہونے دا ننخو اگو ایچے طول سر او نا اگو ایچے دو سلور وختو بلکہ اگو ایچے سلور مئیسا سر ایٹ لیسٹ سور ایسا سلور مئیسا او دائے تائید کرے دا پا یو نقلی دلیل اپا یو عقلی دلیل نقلی او عقلی یا قیاسی عقلی تا قیاسی ہم بولی نقلی دلیل خدا دے مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ صحابی دے مغیرہ ابن شعبہ اغوی پیغمبر علیہ السلام او دسو کو نمس اکڑا پا ناسویہ باندے نن علف سواد یا او ہا ناسویہ ناخو دن ناسویہ ذکر کرے دے قوزگورو چی لغت کی یا دا عرب پنیز باندے یا دا فیزیکل خلق پنیز دا سر سوئی سی دی نو فیزیکلی خلق سر تقسیم کرے دے سلوری سوتا یو دا گورا دا شای طرف فود یمنا وی ورطا فود فا وو دال یا میم نون او یا نو دا پاس اپی اولاد زور یمنا یعنی شای طرف بلتا وی فود یسرا چپ طرف تا وی فود یسرا یا سین را او یا او یا دا پاس اولاد زبر او بل دیکھو گورا دائسا قذال قاف ذال الف لام قذال او دا فرنٹ دیکھو گورا دیتا وی ناسیہ نو اس مغیرہ ابن شعبہ چیز ناسیہ ذکر رکو نو مانا دارا چیز سلورم ایسا پیغمبر علیہ السلام مسا کرے وہاں دائیو مسئلہ دویو مسئلہ چی پا مانزکی دا پردے پا حوالا چی دا بدن کمیسا پتاول لازم دی دا بدن کمیسا پتاول فرض دی چی نارینر پار آغا دی زنگننا ترنام پورے دا فرض دی او دا زنانر پار طول بدن سوا دا مخ لاسو او دا قدمین شونا نو سداد کمی صرف پتول لازم دی نو دا شریعت تسلیم شده مسئلہ دا چی کپاغی کی دا کمی حصی ام سلورم ایسا شکارش و فماندو کی نموز مات چی لکا از داو سر دی وزدانا پارا سر پٹاول خون فرض دی
نا پا منزو که کسلورم ای سر سر اشکاره شوا نا منزو مات شوا دا سنگل دا دا دیدن شروع دا نورست شروع دا تر دیده دا مستقل اندام دی دا مستقل یو ای سر نا دیده روال دیده پوری کسلورم ای سر اشکاره شوا نا موز مات شی نا پتاو لگه دا چه پا اعضاو که سلورم ای سیل شریعت اعتبار ورکره دیو حکم پا حوالا لہذا مسح کے بہن کم از کم سلور میں اسے اعتباری لازم ہوں گے امام سے بیخی ٹیکنیکل سر ہے دگا ٹول سر دا امام احمد مذہب دے ٹول سر مسح کو بولے نہ کہیں کار کر دولی کا ٹول سر مسح کو دا استاد دویم کتاب ته کوم به دا امام احمد رحمت الله علیه اگر کہ امام مالک کوئی ټول سر مسکول فرض دی خو هغه وای د خزه د پاره نه ذکر علی یہ سر وختوی ډیر دینه کټول سر په مسکه ناغه بلوندی کې نو خصوصا په یخ موسم کې تکلیف دی غیره پاره ناغه د زنانه لپاره صرف دغه ناسیه ده سلور مېسا امام سے بیا وایي چې عجیب خبره ده خو سړی فرق ولا راغله بوله او د پښو بارکی پښې وینځل سره د گیټو نحو يوم سرشو يا أيها الذين آمنوا إيمان والو إذا قمتم إلى الصلاة كرج تاسو دريق إيمان زتا يعني إرادة منزو كي فاغسلوا وجوهكم وإنزي مخون أقبل وإيديكم لا سن أقبل إلى المرافق سرد سنگلو وامسحوا برؤوسكم امسكي سرون اقبل وارجو لكم اختيخ بليل الكابين ترگیتو پوری وَإِن كُنْتُمْ جُنُبًا أَكَتَاسُوَي جُنَابَتْ كِي فَتْوَهَرُو نبیا زان خپاک کئی خپاک مانا غسلو کئی زان خپاک کئی مانا نبی عدال تولی کشی رجو نابد غسل دیکھ دریش اینا فرض دی نمبر اول خلو انزل پاو دس کے سنت تا خلو جنابت غسل کے فرض دا نمبر دویم پوز او انزل دا فرض دا اور نمبر دریم طول بدن انزل وَإِن كُنْتُمْ مَرْضَىٰ أَكَچَرِيَيْتَا سُمَرِضَانَ وَغَلَىٰ سَفَرٍ يَا سَفَرْ بَالِ اَوْ جَا خَدُمْ مِلْكُمْ يَا رَانِ يَوْ قَزْدَتَا سُنَا مِنَ الْغَائِتِ دَكَنْ دِنَا نو غائط وی کن دیتا نو عموماً با عرب تتقاضای حاجت تپار چلت لک کن دیتا بطلل لکسو خلق سارا تخی او لا مستم النساء یا ملامسم کڑی ودخزو فلم تجدو ما ان نُنُمُ مُنْدَلِ مَا أَنْ عُبُ فَتَيَمَّمُ سَعِيدًا طَيِّبًا تَيَمَّمُ كَيْ سَعِيدًا طَيِّبًا سَعِيدًا طَيِّبًا دا پاچیزہ خاورے نو سیو مسئلہ خودل دا ناشوہ چه تیمم لکا پا وقت ضرورت چه دا اودس قائم مقام دے نو دا رنگ دا جنابت دا غسل مقائم مقام دے چه ضرورت یا اوبنی یا پا اوبو استعمال بانے بندہ قادر نی نسو کی تیمم کی نو که ضرورت یا دا غسل او دا غزر یو دا
نو بیا بم سکے تیمم بکے او دا دوارو شئی نو دا پارا تیمم یو شان دے یعنی پا گردالو سے باندے یا پا گرد باندے پا گردالو سے یا پا گرد باندے لاس وحل نی چنیت نوکا دا تیمم بیر پارا چی بیو دسی ملوی شی او عبادت کو اللہ جائز سی دا نیت تے نو سڑے لاس لاس ہوئی نو یو اول مخ باندے رکھا گی او بیا دویم در باندے لاس ہوئی نو بیا دے سنگلو باندے داسی صحیح اس دغل او دست پارا ہم دے تو جنابت پارا ہم دے جنابت دا پارا دانش تا چکنی بیا ٹول بدن خورت ہوئی بلا مسئلہ او لامستم النساء چی ملامسمو کری دا خضو اس ملامسا دا لمس ندا لمس وی ٹچ تا لمس وی ستا ٹچ تا امام شافعی رحمت اللہ علیہ دا آیت دا لفظ لٹرلی اغسطے ناغوی چی بدن دا بدن دا ناری نسی سی بدن دا زنانا ٹچ کر بدن دا زنانے ٹچ کر بغیر دا یو کپڑی نہ پمی اس کی یعنی دس نا کہ دس کپڑی اس رکھتا نا یعنی دس دا بدن کلاو حصہ دا بدن کلاو اسی طرح ٹچ کر پا ارادہ یا بے ارادی پا ارادہ یا بے ارادی ناغوی او دس ناچ یو لیشو اوی سکر چل اللہ ویلی اولا مستم النساء او دس ماتش امام مالک رحمت اللہ علیہ و امام احمد اغی دوار وی چی آگے ٹچ سر او دس ماتی گی چی کم ٹچ پا شہوت او پا لذت شو پسو شو پشاوت شو امام احمد پشاوت او پلزت یعنی مزیم در کا نو دے سر او دس مات شو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمائی چی پا ٹچ کولو دو زنانا دو بدن او دس نماتی گی زکا چی دا او دس دا ماتی دو دا پارا بنیادی شے راوتل دا نجاست او دا پلیتی دا بدن نا یعنی جنرل پرنسپل سرے دا بدن نا چی نجاست راوزی نا غیس راو دس ماتی گی نا ٹچ سرا خوصا نجاست نجاست نا دے راوتی ہار بتا کہ ٹچ خوشو ادل زد دو وجه سن جاست را ہوا تو بیا خواد نجاست دو وجه ماتر تج دو وجه نہیں اگر دست دو وجه ماتر دن جاست دو وجه اس ہر چی دا لفظ دے دی رہے او لامستم النساء چی مونگی دا لمس نہ دے لمس وئی ٹچ تا نو آیا ملامسم ٹچ تا وئی بیا خوبا اللہ تعالیٰ ویلی او لمستم النساء لامستم بینو ویلی دے لام بانے بدورا ولار زبر نو دے بانے بصرف زبر او لمستم النساء او لامستم النساء بنو صحیح شو نعمان صلی اللہ علیہ فرمائی چی پتہ ہو لگی دا چی دا لمستم پزائے اللہ لامستم ہوئی نو بیا ایسا بلا مانا مراد دا بیا ایسا مراد دا او اگا بلا مانا عبداللہ ابن عباس سے بوئی چی والملامسا ہو المباشرہ چی ملامسا مانا سیکسوال انٹرکورس یا مباشرت فاحش مباشرت فاحش مانا چی دا بدن خاص دائینا یو بل سرو لگی دا بدن خاص دائینا ناغی سر او دس ماتی گی او هرچی نفس مسا که دل دا بدن دا خود دی نو دی سر نماتی گی وجہ
دری حدیث کی امام بخاری روایت کری دی. نمبر اول حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہ دشپی تیاروا پیغمبر علیہ السلام میں بستربان نموند یعنی حضور علیہ السلام بستربان نو او دا آغا زمانہ وا چھے دے پیغمبر علیہ السلام دے قتل منصوبے تیارے دی باہر نبا خلق رات لل او بنی ولی شو او چھے کلا با انویسٹیگیشن نا انٹروگیٹ شو گئی نای بوی او دی دے پار را گلیو چھے پیغمبر علیہ السلام اسیسینیٹ کو نو باہر با دے کورنا چاپیر با صحابہ پارا ور کولا سوے کولا پارا بے ور کولا چوکی جاری بے کولا پیرا وائی ور او دننا حضرت عائشہ یا نور امہات المومنین اگئی بم دیو سنسٹیو دے باب کی دیر الٹ کوئی نوی دشپی پیغمبر علیہ السلام میں بستر بانے نموندو نو فکر را سر پیدا شا نوی رنا نوا نو دا سے موت اللہ ستفول وائی لاس پہ تفول پز مکا چھے چھر تشتکا نا نوی چھے لاس پہ تفول فوجدتو ساجدن نو لاس میں داغ قدمین مبارک سر اولا جدل او حضور علیہ السلام پہ سجدہ ہو حضور علیہ السلام موسکو پہ سجدہ ہو نو اس پتہ لگے دا چھے دا خضی او دا نارینا بدن ٹچ شا کٹک نشا ٹچ شا او پیغمبر علیہ السلام ورتدہ ہونے چھے اف عائشی او دس میں مات شا ولی زکر چھے دا خضی او دا سڑی بدن لگے دا نو پتہ لگے دا چھے دا ٹچ کے دوسرا او دس نماتی ویم حدیث دا حضرت عائشہ وی رضی اللہ تعالی عنہ چھے زو دوں پیغمبر علیہ السلام منس کو او زمان خفی دا پیغمبر علیہ السلام دا سجدے زائے کے لئے چکم لئے یو اس سپوس تو نیک سجدہ نو حضور علیہ السلام کو بڑی اگت کے رات کو دشپی مجھ بیڑے تلاوت بے کو نو یہ چکلم سجدے تر آگے نو زمان فکان یغنی زنی نس گزر پنچ کو سرے کو پنچ بے کو نما با قدمونا نسر آگون کو فورد بنکو حضور علیہ السلام بسجدہ لگولا نچی بیا اوپر رکھا تفاہ نے بیما غدر صاحب تلاوز کو نمالو بیا خوب راگے نمالو بیا نپیمبر علیہ السلام چھو بیا راگے سجدے تا نبیا بیا سر پنچ کلا نوز دگا گورا بدن بدن تس کئی او او دس نماتی گی نو کدی سر او دس ماتی دے پیغمبر علیہ السلام بلا پنچ کو لے درہیم حدیث دو خو جواب شے امام شافی تا دو جواب شے تا امام شافی رحمت اللہ علیہ تا او دا اس درہیم حدیث دا جواب دے امام بخاری تا دا امام مالک تا دا جواب دے امام مالک او امام احمد تا اگر وہ چی آغا ٹچ چی پا شہوت او پا لذت اسی آغا ٹچ چی پا شہوت او پا لذت اسی اگر سرا او دسماتی گی امام بخاری حدیث نقل کرے در عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ چی پیغمبر علیہ السلام با بعض اوقات خپل بی بی خکول کرا نو خپل نم کوئی ندے خفتے چی ذکر حیاء خلافی یعنی بازی بی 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 خکول کرا نو اس یو دار چی لور پلار شکول ای یا پلار لور شکول کی یا رور خور شکول کی یا زوی مور شکول کی اگه که شاوت و لذت نی اگه که محبت وی یا سی احترام وی یا احترام وی یا محبت وی خوچی سڑے خود اخکو لئی نو دیکھ شہوت او لذت وی دیکھ سوی شہوت او لذت وی نو اس پتہ ورگر جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خود اخکو لولا پا شہوت او پا لذت اخکو لولا ثم یخرجو ویسلی ولم یتوزا بیو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بکور راوتو امامت بیوکو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بکر او دس نتو لگو نو پتہ ورگر دا چی ایون که پا شہوت بانے بدن تچی خوچی دا بدن نجاست نی راوتے نو دی سر او دس نماتی دا زمان دا امام سو چیزے نو سکر چی سنس کری چیم یعنی دانا چی خلاف سنس دی سنس بلی سارا ٹولا او لامستم النساء آیات آچه ملامسم اکڑے دے نساء ہوئے دے بی بیانو سنت تول نلوئی گا دے چھے او لامستم النساء لفظ را کرے دے لامستائکتا ہوئے اس تے تیرے اس پر کولے چھے اوئی دا قرآن نلفظ ہوگا سو او بیلا قبرہ چھو اس امام سے دورا تحقیق کئی پکے
چې دا لمس په ځای باندې لامس کوي نو بیا به د دې بله معنا مرادي او نمدي دا به وروسته راځي او لامستم النساء فلم تجدوا ماء فلم تجدوا ماء زکه هغه وایي چې هغه پلیتې سره او دس ماتیږي چې کومه پلیتې د بدن د دوو لارو نه راوځي سره راوځي دوه خاصې لارې چې هغې نه پلیتې راوځي نو که هغې نه پلیتې راوځي نو دس ماتیږي د بدن د بل دانه که پلیتې راووته هغه وایي وینه پلیته خو ضرور ده خو اوس که دا د وړو بولو په لار راووته یا د لویو بولو په لار راووته نو بیا خو ورسره اودس مات دی خو که د دې نه علاوه د بدن د بل ځای نه راووته نو بس هغه ځای پلیت شو هغه به صفا کې څه به وکړي هغه ځای پلیت شو هغه به صفا کې نور اودس ورسره نه مات شوی صحیح شو او لامستم النساء فلم تجدوا ماء بیا تاسو نه منډو به فتیمموا صعیدا طیبا او دغه وجه ده چې کقی څه تاسو قی وایي کقی سړي وکړه په ډکه خوله باندې نو د امام ابو حنیفه او د امام احمد رحمة الله علیه په نیز باندې اودس مات شو څه وشو ځکه دا شی یو پلیت دی یعنی معدې نه چې راووته نو څه شی دی پاکته که پلیت دی پلیت دی نو پلیتي ده او راووته نو اودس ورسره مات شو خو امام مالک او امام شافعي رحمة الله علیه فرمایي نه پلیتي خو ده خو په دوو لارو نه راوتي پلیتي ده خو په دوو خاصو لارو نه راوتي امام شافعي امام مالک کنا فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فتيمموا صعيدا طيبا تيمم كاي ده تيمم لغوي معنا ده قصد كول صحيح قصد intention ها نه نه وشتان سره دا داس تعلق نشته البته که وشتان دې خرول او وینه ورسره راووته نو هغه سره هم حدیث ته چې هغه ولې وایي په قی باندې اودس نه ماتیږي امام شافعي او امام مالک سره ذکر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام انه قاء ولم يتوضا حضرت عائشہ فرمائے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام قی وکړو اودس تازه نه کړو پیغمبر علیہ السلام قی وکړو او دس تازه ونک صحیح امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمائے تب الحدیث را دی انس کہ من قاء او رعف فليتوضا من قاء او رعف فليتوضا چا چ قیوک یا پوزه وین رالا چا قیوک یا پوزه بانی وین رالا نو دے دے او دس او کی و زدوارو حدیث یو بل سره کنٹرڈکشن پیدا شي چې یو حدیث خدا لري چې چا قیوک نو دے دے او دس او کی صحیح البته بل حدیث دی پیغمبر اسلام قیوک او دس نوک امام صلی اللہ علیہ فرمائی دی کیس کانٹرڈکشن نشتا قید دو کس مدے یو آغا چی پڑکا خلی یو آغا چی سب معمولی شیر آش اللہ نو شیر آش نام چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کیس فا اللہ نو شیر آگلے دی وجہ او دس نو کرے کم چی حکم دے اگر تیانا سوال روایت آغا چی پڑکا خلو بانج زکر چی آغا کم لگو نیوی نا آغا اکثر دا میدین نی آغا دی دا دی سینی نا یا دا حلق نا یا دا خوراک نالی نی دا خوراک ناله نو زه پر د خوراک د نړۍ تعلق کې انداله پلی شوی نه پلی کوم ځای شي چې ما دې ته ورسې چې په ډکه خوله شوی نو دوه شی په ناله کې نو پروت اجر تای ها ما دې کې یا دا سره حکیم او ک ډاکټر او ک انجینر او څه شي تاسو ها یا هر هر بلاوه هر ینه دا اوس د میاشتې د لیدلې د میاشتې د دوه باندې روزه کولې اختر کول صحیح نو د امام رحمت الله علیه مذهب دی چې اهل مغرب د اهل مشرق په لیدو او اهل مشرق د اهل مغرب په لیدو باندې روزه اختر نشي کولای صحیح دي ته بلاد بعیده بلاد بعیده ما فار ډیسټنس یا فار ډیفرنٹ ایریا صحیح فار ډیسټنٹ ایریا نو فار ډیسټنٹ ایریا دا غواړم چې تاسو ته کې د ډیسټنس په سوره زګر دیسنو خو د پاکستان او د افغانستان څخه کنيسته اوس د افغانستان په لیدو باندې پاکستان کولی شي کنه موږ به کولی شي د پاکستان په لیدو افغانستان کولی شي کنه شي کولی او کولی شي نعمت الله صلی الله علیه دومره بهترین کرایټیریان ورک و هغه ملک څه شي هغه ملک چې بل ملک سره په شپه کې شراکت وي بل ملک سره د شپې په اوقاتو کې شراکت وي
نو که پا دغا دو ملکونو که مشرقی ملک سپوگمائی لیدلی کم ملک مشرقی ملک سپوگمائی لیدلی نو داغن مغرب تا کم ملک چلی آغا پی بانده افتر و روزه کولش آغا پاس آس زکا چه دا ایش پاک شراکت ستا خوچه کم زای دست از دوره چلی شپی و در روی فرکی زکر دا آغا دا مانوا چه امام صلی اللہ علیہ آغا زمانہ کی دمرا استرانمی ویلیوا صحیح ویلیوا دمرا استرانمی ویلیوا صحیح بیا اوز دمیاشتی دا کتو پا حوالا چه کسان رالا دو سالور او اغیوی چه منگا میاشتی دلید امام صلی اللہ علیہ فرمائی ٹھیک تا او متقیان ہوں گی نیکان با امی مزگزار با امی قوم بے شہادت اخلو ناغوی قرائنو تا بگورو ستا بگورو قرائنو تا اس کو سوک پاتو اشتما دا میاشتی بانی رالا چه مسکو مری دلید پا او اشتما بانی پسو بان نو دو اوش درد خمیا نغنی میاش نیز صحیح نو پتاولا گیا چه قرینه دا ویش دا دروم چه یعنی دیتا غلط فهمی شویده دوی اصلا شویده غلط فهم نو اغا دا اسفانمی بنیاد بانه آغا زمانه که خبر اکلا چه دا سپگمای دا کتو دا پارا کم از کم شرط داره چه دا دی عمر دا شپارو سو گنٹو نزیاد دا دی عمر دا سوی دا شپارو ساتو نزیاد او نمبر دویم داد دا ماخام وقت دنورنا کم از کم لس درجے مشرق تپاتی لس درجے مشرق تدرستی نکہ دا جانب مشرق تا دنورنا لس درجے لری او عمر دا شپاڑ سو گھنٹو نا زیادی نو ویزیبلیٹی پاس بلدہ ویزیبلیٹی پاس بلدہ خوکہ یا ایج کم بھی یا ای ڈگرائی کمی نو بیانش لی دے یا ایج کم بھی یا ای ڈگرائی کمی که ایج کمی نو دا دمرا تین دا چنش لیده که ایج کمی نو دا دمرا تین دا چنش لیده صحیح شو او که دیگرائی کمی صحیح نو دا نور دا لائک دا وجه دا دیوی زبری فیمی کی چی نو گورا آغا زمانا کیا رو اسپانمی ویلیو که سنگا نساف مانا زاو تالا تلو سا پا اسپانمی نپوئی بو امان صلی اللہ علیہ نن نسوال لسوا کا پینزر سوا کالا وران دی پا اسپانمی پوئی دا نارر بلا سارے وقت زما په دې سړي ډېره پخا کېدله فلم خجدو ما انمل د تاسو اوبه فتیممو تیممو کوي سعیدن د خاورې طیب الپاکزه نو اوس کومه خاوره باندې تیمم کېږي نو دا هلته ولید شافعي رحمت الله علیه فرمایي چې د سعید معنا ده پاکه خاوره د سعید معنا ده پاک خورا او د طیب مانا دا زرغونه زرغونهون کی خورا سنگا زرغونهون کی مانا یا اشنا گیا پا کی تازم زرغونهون تو ہے ایمان صلی اللہ علیہ فرمائی چنا دا زرغونهون پا کی شرط ندی بس صرف پا کی پاکوال شرط دی خو مکمل پاک والے سشے مکمل پاک والے اس بیدی دے یو مسئلہ دا چزمہ کا پلی تشی مسئلہ پی موتیا دے ہوشوی سپی ہوشوی موتیا دے پی ہوشوی پلی تی پی پریواتا نزمہ کا خوزو کین دینا خوچے اوچا شی ایواپوریشی نو بس آسی پاکا شی صحیح شو خو کم از بکا بانے موتیا دے شوی دولی او دو انزلو نا بغیر اگا اوچا شوا نسنا دو انزلو نا بغیر اغا وچه شوا نو ده منزل پارا خو قابله ده منس پی کی گی خطای مون پی نکی گی منس پی کی گی پا از مکبانه خطای مون پی نو کی گی زکر ده تایمون ده پارا اللہ تعالی دو لفظ ویلی سعیدن طیبن نو سعید مانا پاکا خورا اطیبن مانا خپاکا سعیدن مانا پاکا خورا اطیبن مانا خپاکا نو اغا از مکی متعلق چه کمی بانه پلیتی پر ہوتی و اوچه شو اغای متعلق صرف مونگ داویلی شو پاکا ده دانشو ویلی چې شپاکا ده شپاکا خونه ده صدا بس پاکا ده موس پی کی گی تیمون پی نکی گی بیاد آلتا برا مسئلہ ہو لیکا چه هر آغا شے چه ده جنس ده زمکی سخیی نو پا آغای تیمون جائز ده نو پا خاورا بانده پا لوٹا بانده پا گتا بانده ده ده جنس ده زمکی سخیی ده سخیی ده جنس ده زمکی سخیی خوار کی لزمہ کے نراوتے آہن دے سشے آہن دے
یا گولڈ یا سلور دے نو دا رزمکی جنس نہ دے دا ازان لہ مستقل شے دے پاغی بانے تیمم نکی کہ گرد پہ نہیں نو جائز دے پہ دبرا رزمکی صدا دبرا رزمکی صدا خو لگا سخت رہا اور چھے گولڈ اور سلور دیا رزمکی سنہ دا آزمکہ کی دن ایکسٹرا شیپ ہوتے فارن باڈی دا نا اگی بانے ڈس پکار دے پر ڈبر بانے نا پر گولڈ اور سلور بانے ڈس پکار دے یا کپڑا بانے چکے نا اگی بانے ڈس پکار دے باقی ہر شے لرگے تھی دے لہذا لرگے نا اگی بانے امتا ہے مجھے ایسے کلا کہ ڈس پہ پروز بھی لیکن دا رزمکی جنس ہونے دے صحیح دے بانے چھے گرد بھی نا اگر رزمکی جنس دے ہر چھے ڈبر دا دا پخبل رزمکی جنس دے اگی بانے ضرورت نہیں سے چھے گرد دے پہ پروز بھی فَمْسَحُوا بِوَجُوهِكُمْ مَسَكَيْ تَاسُ مَخُونَ اَقْفَلْ وَأَيْدِيكُمْ لَا سُنَ اَقْفَلْ مِنْ هُدَ دَيْدَ مسلمان صلی اللہ علیہ فرمائی جو گورا فرض پا اودس کی صرف سلور دی ذکر چیا آیت کی سوسیا ذکر دی سلور یوا دوے مدا جلتا تیمم کے گورا دائے بل سپورٹ دے چی فرض صرف سلور دی ذکر تیمم کے اللہ تعالیٰ دو سیزن ڈراب کل او دوے پری خود دل دو سیزن ڈراب کل او دس کے سو سیزن منزل یا تچ کول لازم سلور نو دوے دل تا ڈراب کل او دوے پری خود دل نو بیوی چی مخ مسا کئی سو کئی مخ مسا کئی نو مخ سر قریب چی کمائی سر سر نو بس اگر دا مخ دو جی پاک شا دا غیب تچ کول ضرورت نیش دیلان کی پاودس کے ہوئی تٹچ کے پاودس کے تٹچ کے یو خبرہ نو اس کسڑے ہوئی چی او تیمم کے نو گرد وال لاس پا مقمو اپا لاس دا پسر نو پسر بانے دا گردالو لاس وال دا خود شنخ گاری نو بس التا اللہ تعالیٰ غڑ راب کر چلا مخ والا ایسا بس دا ورد پارا کافی شوا دا یو دوین وی لاسونا لیو کر مزدیتا کمانیز دی ایسا چلا پشے اگر دے وجہ پاکشی یو او دویم دا چی قرینم موجود دا چی پشے خواہ میزن سڑے پس مکہ بانے گردی نا نو پا عمومی اخوالو کے ای بانے گرد پروتی یا گرد سر نیز دیوی نه نه یو خدا دے چی سڑی استنجا کری استنجا دے ضرورت نیشتا او دا سی مات شوی دے نم او اسنجا وقت کوتی کرے گا اگر سے تو تھا صحیح شو یس فمسحو بوجوہکم و ایدیکم منہ ما یرید اللہ نغواری اللہ تعالی لے جعل علیکم من حرج چو واچے تا زبان لے اکسٹرا تکلیف ولا کہ یرید لیکن اللہ تعالی غواڑے ریو طاہرکم چ پاک تا سو ولی یتم نعمت و علیکم اے اتمام دا نعمت بولو کہ تا زبان لے اتمام دا نعمت چ آسان حکم درتا در کی لعلکم تشکرون دے دا پارے تا سو شاکران جو شے وذکرو نعمت اللہ یا تی نعمت دا اللہ تا زبان لے و میثاق الذی او عدد اللہ آغا واسقکم بے چا اللہ تعالیٰ آغے بانے تاسو مضبوط کرے ان پخیر نارستی با و اس قلتم چکل تاسو وے سمینا وورے دلمونگا و اتانا او اوبے کو مونگا واتقو اللہ یرے گئی اللہ نا ان اللہ غلیم بذات صدور تاکی سر اللہ تعالیٰ غالم دے پرا زنو دسینو باندے الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد و علی و صحبہ اجمعین اللهم ربنا ارحمنا بالقران زمنا ما ذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا من ما جهلنا وصلنا تلاوتنا على الوانا النهار اللهم ارحمنا بالقران